د یو خبره ده چې په یو ځنګل کې یو غوا ژوند کولو او په هغې ځنګل کې صرف دا یو غوا وه، نور یو ځناور هم پکې نه و. نو دا غوا به ډېر زیاته خفه وه او یوازې به ګرځېده. نو بیا دغه شان څه وخت تیریږي چې د غوا یو دوه بچي وشي او غوا ورته ډېر زیاته خوشحاله وي، ځکه چې دوی د غوا ملګري شي. غوازی او هغی لا خوراک روڑی او هغی تایی اچوی، هغی دوانا خم دیر جات خوشا لوی او دیر جاتی مستیانی کوی. هر وقت هغی مستیانی کوی او غوا ورتا گوری نو دیر جاتا ورتا خوشا لیگی، زکا چی غوا سرا بزنگل که یو سوک هم نوی. نو دا بچی دا دی ملگری شی او بیا غوا دیر جاتا خوشا لوی. دغه شان غوا دیلا خوراک روڑی او دی بیا غټیږي او د دوی هغه مستیانی هم غټیږي، رو رو جګړو ته اوړي. نو بیا په ځنګل کې یو ازمری را پیدا شوی وي چې هغه ډیر زیات خطرناک او ډیر زیات وږي وي، چې ډیر وخت یې څه نه وي خوړلی. نو دغه شان بیا دا غوا د خپلو بچو ته ووایي چې زه ځم خو تاسو دلته کینئ، د دې ځاینه به تاسو نه خوځئ، ځکه چې په دې ځنګل کې یو ازمری را پیدا شوی دی، هغه به تاسو وخوري. نو هغه بچی ورته وایي چې دا ازمری څه ته وایي. نو هغه ورته وایي چې دا یو داسې شیز دی چې هغه زموږ شکار کوي او موږ خوري، موږ خرابوي. نو بیا ورته دا بچی وایي چې ښا، موږ به یې د دې ځاینه نه ځو او مور یې لاړه شي هغې له خوراک راوړي. نو دغه شان دا روانه وي او ډېر زیاته یریږي چې ما له ازمری مخې لا رانه شي. زه خو ډېر زیات د ازمری په ځای کې روانه یم. نو په دې کې ډار کې والله ازمری مخې لا ورشي او هغه ډېر زیات اوږي وي او مخې ته ورته ودرېږي. نو بیا څه وخت تیریږي چې هغه مور یې ورلا خوړلی وي، د دې هغه بچي هلته کې په تمه باندې ناست وي او ازمری ډیر زیات مول شي او ډیر زیات خوشاله شي چې به یې اوس د دې بچی هم ګورم، ځکه چې د دې بچی هو به خامخاوي په دې ځنګل کې. نو بیا هغه بچی د مور په تمه باندې ناست وي او مور یې رانه شي چې او زمونږ هغه مور به هغه ازمری خوړلی وي کم چې مونږ ته مور یاد کړی و. او څه وخت دی ډیر زیات خپه وي چې وخت تیریږي، نو له دې د زړه نه هغه خفګان وتې وي. نو بیا دوی خپل ژوند په خوشحالۍ شروع کی او ډېر زیاتې مستیانی کوي، خوراک هر څه په خپله کوي. نو بیا دوی ډېر زیات غټ شي او اوس وایي چې موږ به هغه ازمری مړ کوو کم چې زموږ مور خوړلې وه، هغه نه به اوس موږ خپل بدل اخلو خو چې هغه به څنګه وي. بیا دوی په ځنګل کې ژوند کوي او دوی هلته کې ولاړ وي چې په دې کې ازمری ډارګي راشي، خو دوی ته پته نه وي چې دا ازمری دی. نو چې څنګه په دې یو باندې ورمنډه کی، نو دې بل ته پته ولګي چې دا خو ازمری دی. نو دې پې ډارګي ورشي او دواړه پې یوځای شي او هغه ازمری مړ کی د خپلې مور بدل والی. بیا په ځنګل کې ژوند کوي او ډیر زیات خوشحاله وي. دغه شان وخت تیریږي او د دې یوې غوا پکې بچی وشي او دا بله ورته ډېره زیاته غوسه وي. نو دغه شان دا یوه غوا د خپل بچي له خوراک راوړي او د دې بلې بچی نه وي، نو دا ورته ډېره زیاته غوسه وي. بلې ته پته نه وي چې دا ماته ډېره زیاته غوسه ده. نو بیا د دې هغه بچی هم غټیږي او دغه شان وخت تیریږي د بلې بچی نه وي. یو غوا ورته وایي چې زه به ستا دا بچی ختموم، ځکه د زموږ په منځ کې خرابوالی راوستی. بیا ورته دا بلا وایي چې څنګه خرابوالی. نو دا ورته وایي چې زما بچی نشته، ستا بچی دی. نو بیا دغه شان په دې خبرو د یو بل نه خفه شي. نو بیا دغه شان وخت تیریږي چې هغه یوه غوا تلی وي خپل بچی له خوراک راوړي او بچی یې دلته ولاړ وي. بله غوا راشي او بچی ته ورلا وایي چې زه به تا نن ختموم، پرېږدم دې نه. دې ورلا هغه بچی ډېر زیات واخي او مرګ ته یې ورلا نږدې کی.
نو دغه شان چې بیا پې هغه بله غوا راشي او دا اوویني نو په دې باندې ورشي او دا ډېره زیاته اوخي. دغه شان دواړه بیا په جګړه شي، دواړه یو بل ښه ډېر زیات اوخي او بیا دا هغه خپل بچی را روان کي او د دې ځنګل نه بل ځنګل ته لاړه شي. او دا بله غوا بیا ډېره زیاته خپه وي چې دا مې ډېر زیات غلط وکړل، زما نه هم هغه خپله مرګرې لاړه، زه به اوس په دې ځنګل کې یوازې څه کوم.